السلام عليكم. زما نوم ایوب خان دی، د اسامه گرین یوټیوب چینل په ذریعه ستاسو سره اسکرین په شیشه نیغ په نیغه مخاطب یم. دا د رنګماله کلي یو بل د سوات رنګماله نه د مالکان رنګماله د کلي یو بل ښایسته منظر ستاسو سره شیر کوم. ان شاء الله ساسو بفخش.